مونږ د چینار او د چینو خلک مونږ د چینار او د چینو خلک مونږ په جنگونو باندې څه کوو مور او پلار دی اسیم رضا شوی دی نور پتاوی زوبان ملګری محمد عمران عمران په دغه شعرونو بلنه ورکوم محمد سهیل سهیل ته چې راشي موږ سره خپل شعرونه شریک کړي محمد سهیل سهیل سبل شان بے قرار وی چه دی وفا د چا دلدار وی ژوند دی په ولو باندې بار وی مینا د هغه خلکو کار وی چیا وزګار وی یا د غم طاقت لري نه ډېر زیات مننه کوم د ټولو نو وړاندې د واده زلمی ته د واده مبارکي وي او الله دې وکړي چې د غنوې سفرې الله بختور کړي او باقي محبت د شیرونو دې مشران ناستي خبرې کول نه غواړم شیرونو درته ویم چې زوانی لاړه د نشو د برکتا زوانی لاړه د نشو د برکتا چا پسې د شوګیرو د برکتا او لیونتوب مې مقدر شو خپو هیګم لیونتوب مې مقدر شو خپو هیګم د خیسته جانان د تلو د برکتا او کم نصیب شوم هیڅ شک ور پکې نشتا کم نصیب شوم هیڅ شک ور د نا وخت فاسیدو د برکتا کم نصیب شوم هیڅ شک ور پکې نشتا د نا وخت فاسیدو د برکتا او دوشي رونو د چا یادونو غرزولې یما اوس فاسیدل دومره آسان خو نه دی د چا یادونو غرزولې یما اوس فاسیدل دومره آسان خو نه دی تب د ځان سره زیاتې هم وکړي ما هیرو زمرا سان کوم دی او دو شیر نور چی گزارا در سر گران شول لاړم گزارا در سر گران شول لاړم بس ته کړه د چم مالت نن غاړم او محبت محبت نشو گرانا محبت محبت نشو گرانا ځان لخان دا زب ځان لزان لجاړم او دو شیر نور چی هر څو ک زندگی د مشکلات سره ده هر څوک زندگی د مشکلاتو سره دا خو منډه مې وهلې د حالاتو سره دا هر څوک زندگی د مشکلاتو سره دا خو منډه مې وهلې د حالاتو سره دا زړه بل سبل سوای زړه یو څو د ذهن په کې بل سبل سوای په ذات کې مې جګړه د خیالاتو سره دا او دو شیرونه نور چې زندگی خدا خود بیکار هم ده زندگی خدا خود بیکار هم ده که هر څړیر دی خو بیار هم ده او هغه د کور د خلکو زړه هم ساتي هغه د کور د خلکو زړه هم ساتي هغه په ما پسې بیمار هم ده او مهرباني هغه د کور د خلکو زړه هم ساتي هغه په ما پسې بیمار هم ده او خطر خبر یم چې د مینې نه انکار هم کوي او هغه ریږي چرته داغه په لمنو نشي ما یادوي سندرې وایي د کور کار هم کوي او دغه غزل څو شعرونه چې ګورې وروسته به کړېږي خرابېږي په دې چم کې بدنامېږي خرابېږي او کړه واخله خبر کلی ته لاړ شه نور کدل ته یې سارېږي خرابېږي او شعر بکېده چې زه چې څومره خپکېږم خولېږېږم زچی سمر خپکیگم خولیکیگم تچی سمر خوشانیگی خرابیگی او ما سر پیون مضبوط سا تملنگی ما سر پیون مضبوط سا تملنگی که زمان جدا کیگی خرابیگی او خوار سوحیل دا پا کم مرز اختی نمڑکیگی نرغیگی خرابیگی دیر زیادہ مننہ